مناي لري ما نو ما با نو غره يا پوري ما غسي تاسو پيشه ده ته اه يا دا يور نه ته ما ونو خو بس مانا ارڅه شي چې رپریوتی لا رنجو بر رنجو را لونن بندو ته پروګرام تر غلره خشش تام ویلس پروګرام دا عثمان دا عثمان را رساله را غلره ټول بس پروګرام ته حاضر یو راته وی شروع کوم چې چا وښو چې واخو دې چې وښو وڅا ارته سرن واچو هغه ګاره په خاطر واغو دې یو ته نو شو ګره کیم فین نشي په ورو ورو ته ځل چای وسکه دی سی جوګار دیکھے زبر د ترو کې ولا جوړي الله مای کا خور غرو Sarah, Sarah.